په داس حال کې چې په نړیواله کچه د ترهګرۍ سره د سرپرست حکومت پر مبارزې نیوکې ډېرې شوې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد ویلي هر هغه څوک چې د افغانستان خاوره د پاکستان یا بل کوم هیواد پر ضد وکاروي د خیانت په تور به ونیول شي او محاکمه بشي. ښاغلي مجاهد زیاته کړې چې پاکستان ته ډاډ ورکوي چې د افغانستان د خاورې څخه به د هغوی پر ضد کاروان نه خیستل شي، خو تر څنګ یې د پاکستان څخه هم غواړي چې پرې نږدي د هغوی خاوره د افغانستان پر ضد وکارول شي. له هغې وروسته چې امریکایي ځواکونو د روان میلادي کال په جولای میاشت کې په کابل کې د بی پیلوټه الوتکې په برید کې د القاعده شبکې د مشر ایمن زواهری د وژلو ادعا وکړه، اسلامي امارت په پاکستان انتقاد وکړ چې امریکایي ځواکونو ته یې د دې برید د کولو لپاره خپله فضا په اختیار کې ورکړې وه، خو پاکستان تل د غیدا رد کړی ده. سلام وخت مو په خیر، زه ذبیح الله صلات یم او تاسو له تلو نیوز نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زمو بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی مولوي محمد فاروق انصاري پشئی، د پوځي چارو شنونکی محمد یوسف امین ځاځی او د امنیتي چارو شنونکی حکمت الله حکمت. تاسو ته ښه راغلاست، خو موږ ته په خیر راغلی. حکمت صاحب، اول راځم تاسو ته. د اسلامي امارت ویان وایي د پاکستان په خلاف د افغانستان د خاورې څخه ګټه اخیستل خیانت دی. کراشو پواقی معنا سره کله چې په افغانستان کې اسلامي امارت واک ترلاسه کړی دی، د افغانستان خاوره د چا پر ضد کارول شوی او یا هم د نورو خاورې د افغانستان پر ضد کارول شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه درنه سادات صاحب، تاسو ته، ستاسو ډیرو درنو میلمنو، ځاځي صاحب ته، مولوی سمان ساری ته، ستاسو همکارانو او لیدونکو ته ښه خبره به وایي چې نن دغه زموږ استاد بحث د ملي ګټو تعریف د یو اساسي قانون د پاڼې څخه موږ کولی چې په اساسي قانون کې په کوم فصل کې زموږ ملي ګټې څه دي، زموږ اړیکې د ګاونډیانو سره څه دي، زموږ بهرنی سیاست څه ایجابه وي. د دې سره سره موږ یو ملت یو، پوهیږو چې زموږ ملي ګټې څه دي، زموږ هویت او د ګاونډیانو سره د ګډ ژوند اصل څه دی. موږ الحمدلله د یو مسلمان ملت په توګه باندې په پیړیو دا کار کړی دی، اوس یې هم کوو. زموږ د خاورې استعمال د ګاونډیانو په وړاندې باندې په اوسنیو شرایطو کې هیڅ منطق نه لري چې اسلامي امارت یا د افغانستان دروند ولس دې ته اړتیا ولري او یا دا د دوی په ګټه باندې وي. له بله طرف څخه که تاسو وګورئ، زموږ په وړاندې باندې د نړیوالو ابرقدرتونو جغرافیاوي نظامي ماشین، د ګاونډیانو استخبارات جغرافیاوي په وار وار استعمال شوي دي او په دې هواد کې نظامونه ړنګ کړي دي، اشغالونه رامنځته کړي دي، د اشغالونو سره همکار پاته شوي دي. زما د ښاغلي مجاهد د خبرو متن چې مې بیا بیا ولوستلی، په هغه کې مې یوه خالیګاه پیدا کړله چې که چیرې موږ ځان ته دا مکلفیت راګرځو، وایو چې زموږ خاوره به د هیچا پر ضد باندې نه کارول کېږي، که وکارول سوله موږ به هغه افراد او اشخاص مجازات کوو، زندان ته به اچو، نیسو به یې. ولې د دغه ګاونډي هیواد څخه موږ دا غوښتنه ونه کړله چې دوی ولې په نړیوالو استیچینو کې د ملګرو ملتونو په دفتر کې زموږ پر ضد باندې، د شنخای په غونډه کې زموږ پر ضد باندې، په اروپایي ټولنه کې زموږ پر ضد باندې تبلیغات کوي؟ ولې یویشت ترهګرې ډلې چې د جمهوریت په وخت کې امریکایانو ویله چې د جمهوریت او د دوی پر ضد باندې جنګیږي، ټولې د پاکستان د خاورې څخه د ایسای په مټو باندې راتللې؟ ولې دغه نن د پاکستان پوځیان هره ورځ زما د ډیورند د کرښې په اوږدو کې کلي په راکټونو په توپونو ولي؟ ولې دوی امریکایانو ته دوې پوځي اډې ورکړې دي چې زما پر خاوره باندې ډرون عملیات وکوي، کشپوي استخباراتي الوتنې وکوي؟ ښه به وایي چې د متقابل درناوي په نورم باندې د پاکستان څخه او یا د یو بل ګاونډي څخه ورته غوښتنه سوې وایي چې موږ دغه مکلفیت په غاړه باندې اخلو. ولې ستاسو څخه مهم جدي غوښتنه دا ده که نه یې بیا نو ښه خبره وله چې همهغه د ملا یعقوب خبره ورته تکرار شوې وای چې موږ به د اوس دپاره یو ضعیفه حکومت یو، یو ضعیفه پوځ به لرو، مګر موږ داسې ملت یو چې د خدای ذوالجلال په اراده باندې مو په 15 پېړۍ کې د هیڅ ابر قدرت په وړاندې باندې سر سجدې ته نه دی تللی، نو بیا څنګه د پنجاب په وړاندې باندې سجده وکوو؟ ښه دا دی چې دغه ګټې متقابلې او د یو تعریف د رویې څخه وسي، بالاخره افغانان په دې پوه شي چې د اسلامي امارت پالیسي د پاکستان او د نورو ګاونډیانو په وړاندې باندې څه ده او د څه لپاره دوی دغه هڅه کوي. او اما ولې دغه کار تر اوسه پورې نه دی شوی ستاسو په نظر باندې؟ او د دې تر څنګ همیشه اسلامي امارت ژمنه کړې د سیمې هیوادونو نړۍ سره چې د افغانستان خاوره به د دوی په وړاندې نه کارول کېږي. له دې سره د دې تر څنګ بیا هم د پاکستان لومړي وزیر تاسو ولیدو چې د ملګرو ملتونو په ناسته کې هغلته دوی وښودله چې په افغانستان کې همدا اوس ترهګرې ډلې شتون لري، ورځ تر بلې پیاوړې کېږي او دا به د سیمې او نړۍ دپاره په راتلونکي کې ګواښ رامنځته کړي.
په تاسوب سره چې دغه سي اوازې پر رسانه کې په نړیوالو مجلسونو کې چې ډیر موږ سره مواجه کیږو زیات سوي دي تر یو حد پورې دوی اسناد وړاندې کوي چې هغه اسناد هم په حقیقت کې مستند اسناد نه دي ولې د دلایلو تر کچې پورې د بحث وړ دي چې په افغانستان کې داسې فضا رامنځته سوې ده چې بهرنۍ ترهګرې حلقې بیا هم هلته د ژوندو فعالیت حق لري او کیدای سي چې د دوی دغه ژوندو فعالیت د ګاونډیانو دپاره حتی د اسلامي امارت د دوستو هیوادونو لپاره هم وکارول سي. دا بیا د هغې لویې توطیې سعادت صاحب یوه برخه ده چې د افغانستان په وړاندې باندې د اسلامي امارت په وړاندې باندې کارول کیږي. موږ پر اسلامي امارت باندې د لومړۍ ورځې څخه غږ کړی ولو چې عزیزانو په نړۍ کې د دوستۍ په نامه باندې ملکونه ژوند نه سره کوي بلکې د متقابلو ګټو په درناوي باندې یو د بل سره اړیکې ساتي. تاسو د کوم دوست هیواد په نامه باندې ګاونډی نه لري بلکې ټول ګاونډیان ستاسو ګاونډیان دي. د همدغې تعریف په اساس باندې تاسو د ګاونډیانو سره اړیکې تنظیم کړئ په کور دننه کې ستونزې حل کړئ چې تاسو په نړیوالو محافلو کې مجلسونو کې خپل حضور ولرئ. دا دغسې یو غیر عادلانه نړۍ ده چې افغانستان محکوموي افغانستان غندي مګر افغان حضور نه لري. نن خو که تاسو وغواړئ که ونه غواړئ سعادت صاحب که زه راضي یم که نه یم راضي که انصاري صاحب راضي دی که ځاځی صاحب راضي دی که نه دی راضي موږ یو حکومت لرو نوم یې اسلامي امارت دی یو نظام لرو چې د دغې هیواد جغرافیا نظام اصل امنیت په لاس کې لري. د دوی سره خبرې نه کوي نو تاسو د چا سره خبرې کوئ؟ د هغه غلو سره د هغه جواسیسو سره چې پرون مو روزلي ولو دا هیواد مو په اشغال کړلی بالاخره مو په وران کړلی د ورونو قومونو تر منځ یې تفرقه واچوله خپله ستاسو لمنو ته در وتښتېدل بنان د دې وخت رارسېدلی دی چې اسلامي امارت د نړیوال مشروعیت او د اړیکو دپاره اړین اقدامات چې موږ په وار وار ورته ویل دي هغه ترسره کړي او نړیواله ټولنه د اسلامي امارت سره رسمي بحث ته داخل سي. کیدای سي چې دغه بحث شروع یې د قطره وسي بالاخره شنخای ته اوږده سي اسلامي کانفرانس ته اروپایي ټولنې ته ملګرو ملتونو ته په غیر له دې څخه موږ د ستونزو ګرا په جګېدو وینو او دغه حالت افغانانو دپاره د تحمل وړ نه دی په حقیقت. ډېره زیاته مننه کوم حکومت صاحب کور مو ودان. مولوي صاحب اساسي مشکل او ستونزه تاسو په څه کې بولئ؟ د کال نه ډېره موده کېږي چې په افغانستان کې اسلامي امارت واک ترلاسه کړی دی د موږ او تاسو ګاونډیان د دې پر ځای چې کوشش دې وکړي چې نړۍ ته د افغانستان واقعي تصویر وښیي کوشش د دې کوي چې یو ډول نه یو ډول بیا افغانستان په داسې جګړو کې راښکیل کړي چې ګټه یې نور هیوادونه وړي خاص خاشاک افغانان اوسیږي د جګړې او جغرافیه هم د افغانستان په وسوځېږي. په داسې حال کې چې اسلامي امارت ژمنه کړې چې د افغانستان خاوره چا په وړاندې نه کارول کېږي خو برعکس همدا اوس هم داسې ویل کېږي بې پیلوټ الوتکې د ګاونډیو هیوادونو له فضا څخه استفاده کوي او دلته خپل اهداف پالي. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب سعادت صاحب تاسو زما قدرمن دواړه مشرانو ورونو ته او ستاسو د لارې ټول ولسونو ته او تخنیکي همکارانو ته نیک هیله او سلامونه. یقینا دا یوه د نړۍ په کچه یو بې انصافي روانه ده خاص کر زمونږ هغه هیوادونه چې موږ سره جغرافیه کې تړل شوي دي او نه بدلیږي سره او زمونږ ګاونډي هیوادونه دي ټولو نه زیات زمونږ د اسلامي نظریاتو لاندې چې وګورو ګاونډي په ګاونډي باندې هغه د کلیوالي ژوند وي او که عامه سطح د نړۍ هیوادونو سره راواخلې مونږ ګیر چارپیره چې څومره هیوادونه لرو ګاونډیان ټول اکثر دغه دي مسلمانان هیوادونه دي او هغه هیوادونه دي چې مونږ دوی ته همیشه دپاره د احترام افغانانو غږ کړی دی او دوی ته احترام باندې قایل دي. خو چون دغه پښتو کې یو متل دی وایي چې اوبو په ژوره باندې خپله ځي افغانان په څو لسیزو کې په مختلفو برخو کې د خلکو استخباراتو ښکار دي نو حتما خلا موجود دی افغانان سره بې اتفاقه دي که د افغانستان سیاسیونو د افغانستان متفکرینو دغه یو تعامل جوړ وای د وحدت او د اتفاق بیا به د نړۍ په سطح به هم زموږ د افغانانو قدر و د زموږ د سیمې هیوادونو د خپلو ګاونډیانو سره به هم قدر و موږ ته چې بې قدري معلوم دی او موږ بې قدري و یا موږ باندې خلک ډېر زر ملامتي اړي دا زموږ خپل نقصانات دي باید دی چې افغانان خپلو نقصاناتو ته متوجه اوسي موږ هغه داخلي چې څومره یو تر بله منورې لرو متقابل بدې لرو زه وایم چې د بدیو ته پای ټکي کېدو
ک من وحدت باندې شو اتفاق باندې شو او زمون غږ یو شو بیا هیڅکله سیمه هوادونه یا نړۍ نشي کولای چې افغانانو باندې تور داغ لګی یا افغانستان د ټولو ولسونو بدنامي د نړۍ په کچه په یو لوی میدان کې افغانان یا افغانستان په بد یاد کی بیا هیڅکله دا موقع چاته نه ملويږي نو اده د پارا موږ همیشه غږ دادې چې اوس چې کوم نظام موږ په لاس لرو امارت اسلامي یقینا دا خپل ځان د پارا یو لوی حکومت وګڼو او ولسونه او سیاسيون د هواد هر یو کشر چې وګوري باید زړه خپل د موجوده نظام سره ودرېږي او دغه نظام چې کوم امارت اسلامي په چوکاټ کې راغلی دی موږ اول آخر دا یو ځان ته حکومت وګڼو چې موږ نور نه بدلو افغانان مسلمانان دي په سلو کې 95% افغانان ټول مسلمانان دي او مذهبي خلک دي نو په کار دا دی چې افغانان اسلامي اصولو باندې لږ زره توجه وکړي او په وحدت او په اتفاق باندې ځان برابر کړي تر څو موږ د پرادو اوازونه او د پرادو مشکلاتونه په امن پاتې شو. بیا پاکستان نړیوالو ته په یو نړیوال سټیج باندې دغه پیغام ورکړ چې په افغانستان کې ترهګرې ډلې ورځ تر بلې چاقېږي او دا به د سیمې نړۍ امنیت ته بیا یو ځل ګواښ پېښ کړي. دغه توقع اسلامي امارت د پاکستان څخه کوله په داسې حال کې چې په ظاهر کې کوشش او لابي د دې کوله چې اسلامي امارت نړۍ په رسمیت وپیژني، خو په داسې نړیوال سټیج باندې د افغانستان د داسې تصویر وړاندې کول د څه ښکارندوی کوي؟ یقینا اصلا دغه مشران چې د هر ځای سره چې تعلق لري کلام الملوک ملوک الکلام د بادشاهانو خبرې د نورو خبرو بادشاهي کوي، نو په کار دا دی چې هر مسول د یو مملکت باچا یا لومړی وزیر یا خارجه وزیر دوی چې په یو لوی دنیاوي نړیواله یو کانفرنس کې خبره کوي باید دی چې دوی مسؤلانه کردار ادا کړي. موږ د پاکستان ټولو ولسونو ته د پاکستان ټولو قومونو ته احترام لرو، پاکستان زمونږ د هجرت کور پاتې دی، موږ د پاکستان ولسونو سره همکاریو او که د پاکستان بل چا سره خدای ناخواسته څه مشکل راځي نو وړومبی حق افغانان جوړیږي چې افغانان به هغې سره به مرسته کوي، هغې سره به خیر و ښېګڼه نیسي، خو د پاکستان پاکستان ولسونه یا نړیواله سیاست یا افغانان د شهباز شریف صاحب چې کومه خبره شوې ده دا د هغې یو تېروتنه ده، هغه باید مسؤلانه هغه ټینګار په دې باندې کې مولوي صاحب کله چې د پاکستان تحریک طالبان پاکستان د پاره همدلته زمینه دې برابره کړه چې دوی د پاکستان د حکومت سره خبرې وکړي، همدغه دوی په نړیوالو سټیجو باندې اوس ښایي چې د تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې دی او د پاکستان پر ضد باندې کارول کېږي او سالم او داسې یو مسؤون بستر هم اسلامي امارات ورته مساعد کړی، ولې په خپل ځان باندې داسې یو د انتقاد ځای پرېږدي؟ اصلا امارت اسلامي په طول د شلکلن جهاد کې د مرحوم امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد صاحب فرمان دا وه او توصیه دا وه خپلو مجاهدینو ته چې موږ خپل د افغانستان نه اخوا ته هېچا سره موږ غرض نه لرو، منګ پاکستان مجاهدین چې هر څومره دي څومره حرکتونه دي امارت اسلامي هغې سره هېڅ تړاو نه لري، نه هغې امارت سره تړاو لري، نه دا خو ګاونډي هېوادونه دي، دا یو سطحي باندې یو کار کېدی شي چې د هغه ځان یو څوک په نږدې دلته واوړي یا دې ځان هلته تللی شي دا یو معمول دی. امارت اسلامي خپلو قوي ادرسو نه دغه خبره همیشه د پاره رد کړې ده، موږ یې ردوو، یو نیم کس زمونږ په سلګونو هلته خلک دي یا د افغانستان مخالف یا موافق خلک اوسیږي، نو دا هم کېدی شي د پاکستان د هېواد دلته څوک وګړي وي خو لیکن امارت اسلامي ټولو ته سینه پراخ کړی دی، ټولو ته منطق کاروي، ټولو ته دلایل کاروي چې راځي هره خبره چې موږ چې بې ځایه تنقیدات کوو تنقیداتو په ځای باندې په حقایقو باندې کینو، که د افغانستان مسایل همدغسې پاتې شي جناب سعادت صاحب افغانستان کې دغه تشنج موجود وي او افغانان په مصیبت گیر وي نو تاسو فکر کوئ ګاونډي هیوادونه هم بیا په امن نشي پاتې کېدلی؟ د ګاونډي هیوادونو امنیت او ښه حکومتولۍ نو افغانستان دای محور دی، که افغانستان کې دوی افغانانو سره د دښمنۍ لار پرېږدي، افغانان یو سالم حکومتدارۍ ته دوی پرېږدي، ګډوډي پکې غلطه مداخلې ونه کړي نو انشاءالله چې د افغانستان د لارې د دوی تجارتو ته وده حاصلېږي، د دوی مالیات د هغه ځای نه راځي. اوس په دې موجوده ورځو کې چې پاکستان ډېر بحران سره مخ دی او اقتصادي مشکلات زیات دي، ایم ایف هم قرضې ورته نه ورکوي نو خپله داخلي ستونزې هم لري، دغه ټول پړه چې دوی په افغانانو واچوي دا به بې انصافي وي. نو د شهباز شریف صاحب خبره
پاکستان کې دننه هم سیاسي ګوندونو هم ولسونو دای تخبیه کړی دی او هغه ته جواب ورکړی دی. همدغسې امارت اسلامي خپلو قوي ادرسونه امارت اسلامي دا ویلي دي چې د افغانستان په چارو کې دی هیڅوک د دې حق نه لري چې افغانان دنیا ته نړۍ ته بیا په بد معرفي کې یا د افغانستان جغرافیا د جنگ محور وګرځي. موږ هیڅ چاته د دې اجازه نه ورکوو چې افغانستان نور په د جنگ میدان بدل کړي. افغانان نور ستړي دي که څوک افغانانو ته کم باندې ګوري که نه نو دا د دغه شل کلن چې کومه پیښې وشوې نو دې نه د خلک یې برد واخلي. دنیا کې ټوله نه ابوالقدرت نن سبا چې چلیږي نو هغه امریکا دی، ټول امریکې ته محتاج دی. نو چې کله ابوالقدرت د جهان یو سپر پاور راځي وو همدې افغان ولس نه هغه په تیښته ځي او په جړا ځي او بیرته د دوهې تړون لاره نیسي نو ګاونډیان دې په دې پوه شي چې دا ملت نه ماتېدونکی ملت دی. نو په دې ملت کې تاریخ موجود دی، نو چې کوم ملت کې تاریخ موجود وي نو هغه ملت بیا زر ماتېدو چانس بیا نه لري. نو موږ د سیمې ټولو هیوادونو ته دا غږ کوو چې موږ تاسو سره د متقابل احترام غوښتونکي یو، موږ تاسو سره نیک تعلق غواړو، نه دا چې موږ ستاسو په ملک کې مداخله وکړو یا تاسو راځئ زموږ په هیواد کې مداخله کوي زموږ د افغانستان نوم د نړۍ په سطح بدنامې بدلوي، دا د باید هیڅوک ونه کړي. کورم ودان سلامت سي زاده صاحب، همیشه د متقابل احترام غوښتنه موږ له ګاونډیانو څخه کړې ده. آیا متقابل احترام همدې ته وایي چې په نړیوال سټیج باندې ودرېږه، اسناد ثبوتم مه وړاندې کوه او دا وښیه چې په اوس کې په افغانستان کې ورځ تر بلې د سیمې ترهګرې ډلې د افغانستان ته راغلي دي، ورځ په ورځ قوي کېږي، د سیمې او نړۍ دپاره ګواښ دی چې د دوی دا څرګندونه تاسو به اورېدلي وي چې د روسیې ولسمشر هم دغه اندېښنه وښوده، د تاجکستان د بهرنیو چارو وزیر او یو شمېر نورو هېوادونو مشرانو هم دغه اندېښنه ښودلې. مننه ساده صاحب تاسو ته او پشې صاحب ته ډاکټر صاحب ته نکیل وایي تر ما ټولنې وړاندې کوم. ګورې د پاکستان په نوم هېواد موږ قطعا دوی سره نه کوم ستونزې لرو، نه کوم قرارداد لرو، نه کوم مشکلات لرو، نه کوم معاملې لرو، هېڅ شی هم دوی سره نه لرو. هغه چې ستونزې راولاړوي موږ پاکستان دلته د انګریز دښمني موږ سره پالي، دا فرق لري. یعنی یو ګاونډی راته جوړ کړی په دغه کلي کې، نړیوال کلی ده، یو ګاونډی راته جوړ کړی دی چې همیشه موږ ته زیان رسوي، دا د انګلیس دښمني ده. زیان د دښمن په څېره کې رسوي که د دوست په څېره کې؟ دا نه، دښمن دی خو موږ نه پوهېږو، موږ نه پېژنو، موږ غلطېږو، زر زر غلطېږو. ګوره که تاسې ګورې د پاکستان په اړه باندې په دغه څلوېښت درې څلوېښت کالو کې پاکستان هیڅ کله نه ویلي چې د تروریزم ترهګرۍ ځاله نن په افغانستان کې ده، اولین وار ده چې ویلي دي. هغه هم هغه وخت چې دلته امارت اسلامي او طالبان په واک کې دي. یعنی دا یو تور تا باندې لګولی شوی دی د نړیواله په کچه باندې، او دا هغه غوښتنه ده چې امریکا او انګلیس او غربي کوي چې ترهګرۍ او تروریزم سه او نه پوهېږم دغو سره القاعده او دغو سره روابط قطع کوي. هغه یې غواړي. دغه څوک ده پاکستان؟ پاکستان هغه څوک ده چې د طالبانو امارت سره او د امریکا په منځ کې منځګړیتوب کوو؟ دا ډېره لویه بلا ده، دا ډېره لویه کیسه ده، دا سادي کیسه نه ده. دغسې تور د اسلامي امارت باندې لګول په ټول د تاریخ کې، دا باید امارت اسلامي دومره ساده فکر ورته ونه کړي. دا ډېره یوه لویه دښمني ده چې د غرب سره، امریکا، انګلیس، غرب، پاکستان په درې څلوېښتو کالو کې د افغانستان پاکستان چې جوړ شوی دا دښمني پلله کېږي. اوس د ما مسؤلیت خو هغه خو ورسته پرازو. تاسو داسې فکر وکړئ چې زه د پاکستان سره هېڅ هم نه لرم، ما معاملې ټول د انګلیس سره دي. موږ ته دوه ګاونډیان یو، په یو کلي کې اوسېږو، د کلی دی نړیوال، ته راته جوړ کړی همدغو نړیوالو را جوړ کړی، انګلیس را جوړ کړی دلته صحیح، ما ته ستونزه شوه. زه درته وایم چې دا خاوره ما ده، تا ته هغه پردی سړی راغلی دی بل کلي نه تا ته درکړی، هغه سمې جنګ کړی دی، هغه سمې دښمني ده، واوره دی ما خاوره راکړه وروره، ته هسې تا نه پېژنم، هسې چټي راباندې تپلی، دا خاوره ما ده.
اوس ته خو یو دغه دښمنی راسه کوي ته خو ما سره کلیوالی نه کوي کنه ته خو دښمنی شروع کړی ده صحیح ده ښه اوس ما ته منځ کې مشکل ده د کله چې نړیوال ورته وایي دغه هم خبر ده چې دا خاوره خو د ده سړي ده د ملک هم د سړي ده جایداد هم د سړي ده دغسې جګړه یې وکړله فکر دی د جګړې په عمل کې دغسې یو ډیورن را پیدا شو او ډیورن هم د همغه پردي سړي نوم ده بل کلي قوم نه چې راغلی ده د نړیوال هم پوهېږي دغه باندې د کلی هم پوهېږي مګم ځان یې کون چولی ده ړوندې چولی ده څه کوي دغه رقم حالاتو کې نړیوالو څه څه کوي د کلیوال څه څه کوي دغه ګاونډي بد ګاونډي څه څه کوي اوس هغه انګریز څه څه کوي غیر دې دغه نه غیر دغه نه چې ځان قوي نه کوي ځان هوښیار نه کوي ځان ونه رسوي اختلافات ته منځ ایته نورزور نه رسېږي اما د اسلامي امارت هغه پالیسي چې دوی کوشش دې کولی چې پاکستان کې هم کوم تاوتریخواله چې د هغې ته د پای ټکی کېږدي تحریک پاکستان نه لرو موږ پالیسي نه لرو خبرې اترې د پاکستان د حکومت سره د افغانستان په خاوره کې دا د څه نه موږ پالیسي نه لرو موږ تر اوسه پورې نړیواله پالیسي نه لرو اعلان شوي موږ تر اوسه پورې کورنۍ پالیسي یا سیاست نه لرو اعلان شوی زه هم غږېږم تا هم غږېږې ټول غږېږو صحیح دی خپل هغه خو کو خپل فکر یا مثال زه مثال وایم چې ما پلار هغه د ښه فکر لري تا په مورد کې ما نیکه ښه فکر لري تا په مونږ هم پالیسي دا پالیسي نه شوه پالیسي اعلانېږي دوست دښمن روابط کړنې دا ټول کې واضح کېږي ولس ته نړیوالو ته سیمې ولې نه لرو ځای صاحب او څه ته منتظر یو چې پالیسي باید چې دا وایي نه لرو خو بیا دغسې تورونه ما باندې لګول کېږي که نه چې وایي نه لرو داسې بیا تورونه را باندې لګولی کېږي داسې کیسې را باندې کېږي الله الزواهري مو دته مرکووله مو دا هم فکو او زه به قرار ناست وم هغه به یو څه وایي زه به بل څه وایم که نه دا خو دعوې دي چې وس کوه یې عمري به دعوې کې ته کوه دا خو هغه یو بل هغه دي غلطول دي که نه اوس مونږ ما خو درته ویلي چې د مونږ پالیسي باید دغسې اوسي چې پاکستان سره مونږ د ډیورن مسله څنګه ده وربخوی انت نغوالو یی کنا پاکستان آیا رختونی دا صلاحیت لري آیا پاکستان سکینو لار شو انګریس سربریتو سد قرمان سب دی الله وبخي دغه خبرې بوکو سربریت سب په انګلستان کې کین چور ډیوران بچیا تراشه ته ما سوګی دا دا به دې بده مافر درمونی دي څو پاکستان تراشه لګ کیسې سو کو دا مونږ نه کو دا موږ نه کوو بس لانجې دي جنجالونه دي مشکلات دي دا یو بل ته پیښو هغه کوو ښه بله ډېره زیاته مهمه خبره ده اوس دلته خو مونږ ورغلي یو آیا مونږ اصلاح شوي یو آیا هغه ورځ مو مونږ په ویره دل چې هلته لیکلي وو چې جهاد افغانستان دفاع پاکستان اوس هم هغه مشران آیا دا درک کړې ده چې مونږ سوا کړې ده د ما مشران دی ما تاسې مونږ پوه شوي یو ځان ماګه کړی ده ولس پوه شوی ده زه خو تاسې ته په ډاګه وایم دا دی پاکستان لکه انګلیس چې ما دښمن و دا ما دښمن ده بیا هم درته وایم والله چې وسه مې راشي که نه دی اټوم هغه در باندې وکړم څه ورته یي د نوې غړوم او نه راکټ نه بل پنجاب زه خو دغسې ته وایم زه په صفت یو افغان چې تر څو اصلاح نه شي تر څو چې سړي زوی نه شي او ګوره پاتې شول ولسونه ولسونه او ولسو ته چا غوږ نیولې دی او دا ولس داسې فکر نه کوي د پنجاب چې دا افغانان خو مې یوه ورځ دا شان پیدا کړي که نه یوه ورځ مې یو ځای شو که نه هغه وایي نه دې پرېږدم چې دا شی پیدا کړي یا دې نه پرېږدم چې یو ځای دغه نه مو پرېږدم بیا نو دغه افغانانو ته باید مونږ اول خپل منځو کې دغه مشکل حل کړو د پاکستان نه مو هېڅ بحث نه کوو تاسو ته راګرځم حکمت صاحب د میلمنو خبرې مو واورېدې یو دا چې په اوس کې مخکې تاسو اشاره درلودله چې بدبختانه موږ تر اوسه پورې اساسي قانون نه لرو چې د هغې پر اساس باندې موږ وکولی شو د ګاونډیو هیوادونو سره د سیمې هیوادونو نړیوالو سره څه ډول روابط وپالو اما څو چې هغې مرحلې ته موږ رسیږو تر کومه ځایه پورې کوششونه د دې کېږي چې نور مو هم انزوا ته یوسي اما تر اوسه پورې په دې موږ نه پوهیږو هغه نږدې ګاونډي چې موږ ښې اړیکې ورسره لرو هغه دا ډول لیدلوری د افغانستان په اړه ولري د نورو څخه بیا څه ګیله ده سعادت صاحب نړۍ په یوه غیر عادلانه محکمه باندې بدله شوې ده چې متضرر
او یو لوری د خبرې د سټیج حق نه لري، ادرس نه لري، حضور نه لري، مګر په وړاندې باندې په هر محکمه کې بد رد ویل کیږي، بیا هغه رسانه را اخلي وایي چې داسې څه سته دي. زه تاسو ته د یو تاریخي پس منظر په توګه باندې غواړم ووایم چې دغه ترهګرې ډلې چې نن پر موږ باندې تاوانیږي، که القاعده ده خو نظر عرب ترهګر د پاکستان استخباراتو او پوز د سړې جګړې پر وخت باندې د امریکایانو د اروپایانو په مټو باندې راوستله، د پښتونخوا تر خاورې راورسوله، د افغانستان په وړاندې جګړه کوله، اول یې د شوروي د پوز په وړاندې بېرته زر تاسو ته راګرځم په بښنې سره د لندونکو لنډه دمه لرو. بیا هم ښه راغلاست، مهربانې حکمت صاحب. د هغه وروسته کوم وخت چې په افغانستان کې حکومتونه مستقل رامنځته سولو، بیا ترهګرې ډلې د پاکستان د استخباراتو په مټې باندې راغللې. دغه نن کوم ادرسونه چې دوی نړیوالو ته ورکوي، په دغې کې په واضح توګه باندې د پاکستان د پوځ په حقیقت کې د تشکیلاتو مامورین او افسران دي، که داعش طیبه دی، که لشکرې طیبه دی، که نورې ډلې دي. دا ټولې هغه ډلې دي چې د پاکستان د پوځ د تشکیلاتو یوه برخه ده. بناءً نړیواله ټولنه باید دا واوري، یا به موږ مني چې موږ د دوی په حضور کې د پاکستان او د نورو خلکو اتهاماتو ته جواب وایو، د نړیوالې ټولنې سره د ترهګرۍ په وړاندې باندې د مبارزې مشترک سنګر غوره کړو، او یا به ځان ته دې ته امادګي نیسو چې سبا به بیا په یو ځای کې یولسم د سپتمبر په یو شکل تکرارېږي، ادرس به بیا کابل و قندهار و ننګرهار و هرات و بلخور کوي، بیا به پر دې هیواد باندې توطیې و دسیسې. پاکستان هغه معاملهګر ادرس دی چې نه انسانیت نه اسلامیت نه ګاونډیتوب پیژني. زموږ د خرڅلاو دپاره لیچې رانغښتي دي، د دې په بدل کې پیسې اخلي. د نن څخه درې اونۍ مخکې امریکایانو د اف شپاړس اضافه تر 1.1 میلیارد ډالرو مرسته پوځي پاکستانیانو ته ومنله. دا باید واضح شي چې د څه په بدل کې پاکستانیانو دا مرسته ترلاسه کړله د امریکایانو څخه. دغه اوس چې کوم روابط امریکایانو د پاکستانیانو موجود دي، په حقیقت کې دا د توطیې هغه عمق دی چې موږ باید ورته متوجه سو، ساده برخورد باید ونه کوو. که دا الزواهری داستان دروغ هم دی، د نړیوالو په سترګو کې هغه د یو حقیقي داستان په توګه باندې د همدغې پاکستان په مټو باندې ومنلی، تایید یې کړلی. بناءً موږ باید ملي یووالي ته ولاړ سو، موږ باید د اسلامي امارت پر چارواکو باندې غږ وکړو چې د افغانانو غوښتنې په لومړي سر کې، د نړیوالې ټولنې غوښتنې په دوم سر کې ومنئ. په غیر له دې څخه ستاسو په وړاندې باندې توطیه را روانه ده. پرون په بغداد کې یو ښاغلی جکسلو یو عرب ویل یې، ول دا څنګه حکومت دی چې خپل خلک نشي ساتلی؟ مګر همداسې څوک نه وو چې هغه ناست و، هغه د ده مزدور نوکر غلام چې ورته ووایي چې دا خو تاسې ولاست چې پاتمین لشکر مو راولېږلی افغانستان ته، او عربو بدی مو زما د افغان ملت په وژو باندې، زما د هزاره ورونو پر وژو باندې ورواچول. دا خو تاسې ولاست چې په دې هیواد کې مو یو تنظیم د وحدت په نامه باندې جوړ کړی، د ورونو قومونو ملتونو په وړاندې مو سنګر ورته ونیولی، شجاعي و علیپور مو د هغوی مدافعین وتراشله، او خپل خلک مو په ووژله. دا خو تاسو د خالت کوي چې افغانان ویشي، زما د لونو، زما د معصومو تنکیو لونو قاتل عرب دی، پاکستان دی، ایران دی، چې پرون دې په دشت برچی کې راته ووژلې. سبا بیا دغسې توطیه کېږي. اسلامي امارت باید دې ته جدي متوجه اوسي، تر څو چې د خلکو ملي یووالی ترلاسه نه کړي، د ورونو قومونو رضایت ترلاسه نه کړي، دغه توطیه او دسیې به وي. اما دغه رضایت او دغه ملي یووالی څه ډول ترلاسه کېدلی شي، او په دغه یو څه باندې یو کال کې د ملي یووالي دپاره او د خلکو د رضایت دپاره کوم کارونه ترسره شوي دي، او یا هم غیر آګاهانه ورځ تر بلې فاصلې زیاتې شوي دي؟ په ډېر تعصب سره چې موږ د دغې وضعیت څخه په قطعي توګه باندې ناراضي یو، دا مو پخوا ویلي دي، بیا یې په تکرار وایو چې دا هیواد د ټولو وګړو مشترک کور دی. دلته که یو څوک د امیر المؤمنین په نامه باندې صلاحیت لري، نو زما د بامیانو، د بدخشان، د نورستان، د نیمروز، د هلمند اوسېدونکي همدومره صلاحیت لري د دغې وطن په دفاع کې، په ساتنه کې، په آبادۍ کې لکه هغه چې یې لري. ولې نه دي سوي؟ زه په قطعي توګه باندې درته وایم چې هغه څه چې زموږ انتظار ولو چې پس له
شپږ میاشتو انتقالي دورې څخه سرپرست ادارې څخه به یو دایمي اداره رامنځته کیږي. په هغه کې به دورونو قومونو متخصص افراد تکنوکراتان هغه څوک چې د نړیوالو سره زموږ اړیکې جوړولی شي هغه به موږ به د یو اساسي قانون پر مساوبه باندې کار کوو. تر ټولو ښه طرحه مو ورته ورکړله چې د جمهوریت د اساسي قانون اصلاح په هغه کې تغییرات د هغه څه دي چې تر ټولو اسانه لار ده. موږ دوی ته وویل چې لویه تاریخي جرګه راوغواړئ لکه د میرویس نیکه او د احمدشاه بابا په ورځو د افغانان سره کښېني یو بل ته دې ترخې ووایي بلاخره د دغې هیواد راتلونکي دپاره پرېکړه وکوي. زموږ اوسنی نظام باید د تقویې په شکل باندې د افغانانو له لوري څخه ملاتړ ترلاسه کړي. کوم څه چې هره ورځ دغه ملاتړ مخ پر کمېدو دی په تعصب سره په ذهنیتونو کې په خبرو کې که چیرې موږ په دغه رونق باندې مخته ځو یا د پاکستان توتیا یا د ایران توتیا یا د یو نړیواله برقدرت توتیا د دې باعث کېږي چې همغه د توماس ویس په خبره باندې چې په افغانستان کې کورنۍ جګړه حتمي ده پوښتنه دا ده چې څه وخت دا جګړه کېږي. دغسې مزدور قوتونه چې په ترکیه کې کښېني په ویانا کې کښېني په ملګرو ملتونو کې کښېني ستا پر ضد توطیه کوي دا د غلامۍ دپاره لیچ رانغښتې دي چې سبا دوی ته پیسې او ډالر ورکړي سبا دوی په دغه ډېره زیاته مننه کوم باید ورته متوجه کور ودان حکمت صاحب سلامات سوی مولوی صاحب یو موضوع ته چې اشاره وشوله چې د ملي یووالي دپاره باید کار وشي او د دې تر څنګ تاسو ګورئ د سیمې هیوادونه او نړیوالو حکمت صاحب ډېره ښه اشاره درلودله چې دوی هم کوشش د دې کوي چې د خپلو موخو اهدافو ترلاسه کولو دپاره دوی نورې برنامې دلته پر لاره واچوي. اما اسلامي امارت دې ته تر کومه ځای پورې متوجه دی او هغه څه چې باید د افغانانو غوښتنه وه هغې ته تر کومه ځای پورې متوجه دی؟ سعادت صاحب، امارت اسلامي همیش دپاره چې کوم مجالس لري د افغانستان د آینده او د بهبودۍ دپاره دغه ټول مسائل داخلي او خارجي په دغو باندې بحثونه روان دي. په دې باندې ورځ تر بله کمیټې تشکیلیږي، کمیسیونونه جوړیږي. امارت اسلامي د هر طرف باندې چې موږ تاسې ګورو متوجه دی. چون دلته مسلسل بدبختۍ پای در پای د کلونو کلونو راغلي دي. ته چې وړاندې مثلا یو ترتیب کوي هغې نه وړاندې تا ته یو بل پیښه ختمن یا یې نوې ایجادوي درته دنیا هم تا سره غلې نه دی. دنیا هو تا ته نور مشکلات درته برابرۍ او ولاړۍ درته. نو امارت اسلامي هم مستقبل دپاره یو فکر کې دی، هم چې موجوده په دغه حالت کې چې اسلامي امارت قرار لري نړیوالو سره تعامل نشته، دنیا یې په دښمنۍ باندې مثلا هماغسې لاس لري، په رسمیت یې نه پیژني. نو دا ټول هغه عوامل دي چې موږ باندې تپل شوي دي او افغانان په وحدت او په اتفاق باندې پرېږدي نه. باید دی چې افغانان یو تر بله دا چې کوم بې ځایه تنقیدات دي دا دې افغانان نه کوي. افغانستان څنګه چې حکمت صاحب اشاره وکړو چې دا ګډ کور دی، په دې کې ټول وګړي په دې درد کې شامل دي. دغه درد ټولو ته رسیږي که پنځه کسه زموږ سیاسیون په مفاد دپاره به څه کار کوي، ولیکن موږ اولسو هیڅ هدف پکې نه لري. اولسو بې ځایه قرباني ده همیشه دپاره. په کار دا دی چې هغه خلک چې د تعلیم خلک دی، هغه خلک چې سیاسیون دي، همیشه په حکومتوالۍ او په سیاسي احزابو کې یا یې مشران دي یا یې په معاونینو کې پاتې دي، دغه خلک د مسؤولانه کردار ادا کړي. اگر بینم کې نابینا هو چاهس وګر خاموش بنشینم ګناست. یو سړی کې استعداد دی، نن دې راشي میدان ته دې شي. امارت اسلامي خو داسې نه دی چې د چا خبره نه اوري یا دروازې بندې دي. امارت اسلامي زمونږ ګډ کور دی، امارت اسلامي د ټولو پرده ده. نو امارت اسلامي هم دقسې په هر سطح چې موږ تاسې ګورو اوس وګوره زمونږ سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر صاحب عبدالله اوس دغه چې کوم سیاسیون افغانستان ته راځي دا یو ښه آینده دی افغانستان دپاره چې دغه خلک راشي دلته موږ په یو میز باندې کینو، په یو دسترخوان کینو تر څو د بهبودۍ دپاره موږ کار وکړو. اما کله به کینو مولوی صاحب؟ د کال نه ډېره موده کېږي په کور دننه ورځ تر بلې مشکلات زیاتېږي، د خلکو فاصلې زیاتېږي. ډیری کسان وایي چې موږ غواړو اسلامي امارت مشران ووینو، حتی وخت نشو پیدا کولای چې له دوی سره د افغانستان د ستونزو مشکلاتو په اړه باندې خبرې وکړو وغږېږو. یقینا یو خو جناب سعادت صاحب، دلته ډېر افغانان داسې دي چې صرف پنځه ورځې دی د واګ او د قدرت نه لري، بیا د عملي تخریب کاری کې لاس کیو، عملي په جنگ باندې یو پروګرام جوړ کی. بل طرف ته زمنګ د ازهانو د خرابولو لپاره یو دنیای استخباراتي کړي روان دي، منفي تبلیغات کوي. آی که هم
اغه سطح خلق چې اغه مثلا فکری لحاظ کمزوري وي مثلا نو اغه بیا زر دلارینم اخوته کیږي د پیغمبر علی صلوات والسلام په زمانه کې فطره زمانه و نو دغه سي خبره به رسول الله صلی الله علیه وسلم بندول چې دغه خبره مکوې چې دې کې د ساده مسلمانانو فکر بیا خرابيږي یقینا من اغه مسؤول اشخاص ته اشاره کوم چې اغه د افغانستان په جوړخ باندې فکر رسیږي اغه کولی شي چې افغانستان جوړ کی زویم چې دغه خلق مسؤول دي د امارت اسلامی سره کینی امارت اسلامی زتا سوایما امارت اسلامی یو طرف ته د حکومتوالي جوړولو لپاره اورستر بلا لګیا دي چې په دې کې کار وکي امارت اسلامی په دې لګیا دي چې زمونږ اقتصاد څنګه وده وکي امارت اسلامی په دې لګیا دي چې څنګه مونږ دنیا سره تعامل در رسمیت پیژندنه دغه کار وکو څنګه دنیا مونږ سره تعامل پیدا کی نو په دغه لند ورځو کې ان شاء الله ډېر حد پورې امارت اسلامی په سیاسي اړخ چې وګوره روسیه سره ډېر وړاندې دي اوس تعاملات جوړ دي حتی چې دا سو ورځو کې سم معاهده هم وشي د قراردادونه سم هم وشول همدغه سه اوس مونږ دلته سیمه هیوادونو سره قرغستان سره نورو هیوادو سره زمونږ سفر وشي دي هم په اقتصاد کې هم په نورو معاملاتو کې زمونږ سیاسيون لاړل هغه سره ناستې کیږي نو په دغه کې ځینې مغرض کړي هغه پیږي چې دا اوس افغانان راټولېږي یو طرف ته هغه سیاسيون چې د هیواد بهر وتلي دي او امارت اسلامي ورته دعوت ورکړي چې دغه ټول سره یو ځای کیږي موږ درې زمدادې جناب سعادت صاحب موږ همیشه زجر لیدلې دي زویما چې امارت اسلامي ته ډېر فرصت په لاس دی موږ دلته بدبختي ولیدې د خلکو او د پرچمي په نامو باندې بیا د دی به مجاهد اشرار باندې یادول هغه د پاسه نور رالل بیا مجاهدین په ایران کې په تقریبا چې 22 یا 23 تنظیمو باندې ایران کې دا مجاهدین زمونږ تقسیم کړل یا په پاکستان کې مجاهدین په 8 تنظیمو باندې تقسیم شول راځي چې مونږ د خلکو د منفی تبلیغاتو اثر لاندې رانو شو زه چې د خپل د افغان بچي احترام وکم او ځان سره یې کینو مشارکت ول ورکم نو دا بدبختي خپل لمه زه هم دې لپاره ان شاء الله العزیز زه خپل ولسته په دې اطمینان ورکوم چې امارت اسلامي کې ډېرې داسې خلک مونږ لرو که یو نیم کس چېرته سا و خطا سره مخ شي او امارت اسلامي کې الحمدلله دننه داسې فامیده خلک مونږ په لوړه کچه لرو چې بیا کمی ته سمدستي د ملهم پټیږ دي بیا سلامت وسه ځاځي صاحب مولوی صاحب خو موضوعات ته اشاره وکړه واقعا ملي والد لپاره هم دغه نقاط ډیر مهم دي چې دوی ورته اشاره وکړه اما په عمل کې د څه ډول پلي کولای شو دوی ویل چې ملي مشارکت راځي ټول سره د وړتیا پر اساس باندې د خپل وران کور جوړ کړو اما که دلته تهداب داسې ښودل شوی وي چې د زور له لارې هر څه ترلاسه کوم او نورو ته هم تر کومه ځای پورې دغه ذهنیت ورکول کیږي مننه ګور اول خو زه د پاکستان ته زه اشاره کوم نړیوال دم ځواب ورکي پاکستان دم ځواب ورکي امریکا او انګلیس پاکستان تا شل ډیر زره په نوم د جهاد چې هغه وخت مجاهدین او استاد ترستان نوم پیښه نو د دې نړۍ او د سیمې وادونه چې تا ځای ورکړو چې اوس په زرهاو کورنۍ پیدا شوې دي د نړیوال د مونږ ته حساب راکې چې هغه خلک څه شول پنجاب هغه خلک چیرته دي ډیر زره نه پره د ټول د وادونه او ته بیا ما ته د خاورې ته وایي د ترستانو ترهګرو ځاله ده اول دغه ځواب ماته راکړه بله خبره دا ده چې واقعا نظام حکومت ولس دا به په یو مسیر روان شي دلته امیر معاون وزیر وادي جوالي قطعا مطرح نه ده اما سیر د چی شي پاره یي هغه د دغه د هیواد د ثبات امنیت پرمختګ تعلیم یعنی دغه ټول خوالی دغه دغه ښکلي ښکلي شیان چې کرکه نه وي نفرت پکې نه وي ولس او نظام ښه دا ولې په یو مسیر نه ځي دلایل شته لکه چې تاسو مخکې وویلې زه دلته زه وایم چې زه غواړم چې د امارت اسلامی مشرتابه سمون کینو چا ته ورشم وظیفه غواړی که نه ملت ستونزې چا ته ورشم ځای راته وښیې ادرس راته وښیې سبا ته ورځم تر اوسه هم کوشش کړی ډېر ډېر مې کوشش کړی دا تخریب نه ده دا یوه ګیله ده چې کومه یې انصاري صاحب ژوندی بیلګه عرض مې واورئ دا تخریب نه ده
دا تخریب نه ده. څه وایي مولوی صاحب په ډېر بخښنه ته جناب ځاځي صاحب ته زه اطمینان ورکوم چې که ځاځي صاحب کوم مشر سره لیدل غواړي موږ به همدغه هفته کې چون بعضې وخت مشران چېرته په سفر وي یا مشکلات وي نو چې هر چا سره ځاځي صاحب لیدل غواړي موږ به انشاءالله العزیز زمینه به برابر کړو ځاځي صاحب به کینو یوازې ځاځي صاحب نه نه ټول ځاځي صاحب به تاسو پېژني مولوی صاحب یو بل څوک به تاسو نه پېژني هغه څنګه مشرانو ته ځواب ورسي جناب سعادت صاحب امارت اسلامي په دې ریاست الوزرا کې اوس زموږ سیاسي دفتر سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر صاحب دی تاسو په خدای اعتبار وکړئ هغه چې د سهار نه کینی د شپې 11 بجو پورې هغه نوزګاریږي ولسونو سره ټول سیاسيونو سره هغه مجالس لري نو ځاځي صاحب زه سر سبانم وخت اخلم ځاځي صاحب ډوم به قدم کې کینم دا دې موږ د یمنګ خو دا خبرې ملت اوري نو ټول ملت ته موږ دروازې خلاصې دي نو ان شاء الله العزیز موږ ولست ضرورت لرو موږ ځاځي صاحب د فامیده کسته ضرورت لرو موږ د حکمت صاحب غوندې یا د دې امثالو هم زموږ په داخل او خارج کې دا زموږ د وطن قدرونه دي دا زموږ مشران دي موږ ورته لاسونه خپل کوو نو ډیر مننه صاحب ډیر زیاته مننه اما هدف دا و چې یعنی موږ زه دلته کابل کې یو رئیس د شورا یم دوه نیم زره کور رئیس شورا یم زه په خپل قوم کې د شورا رهبری غړی یم یعنی د قومي مشکلات ستونزې دي ولس دا موږ په غاړه دي ډېر مسایل دي ها تاسو په مولوی صاحب کبیر ته ما بوزي صحیح ده وزارت مالیه ته مې څوک بوزي وزارت معرف ته مې څوک بوزي بانک ته مې څوک بوزي وزارت دفاع ته مې څوک بوزي فکر دی دا یعنی موږ داسې مشکلات لرو صاحب دي د ولس دي چې هغه امارت اسلامي ټولې دروازې باید خلاصې تاسو نه ډېره زیاته مننه کور ما بعد دا خو نیک اقدام ده دا مسله چې دا ځکه چې موږ ولس کې پاتې یو کنه موږ نه ولس غوښتنې لري موږ نه یعنی تر یو حدوده پورې دا د ولس ستونزې موږ کولی شو چې انتقال یې کړو اما شو غوښتنې بله خبره دا ده چې اوس دین مې ده شکر الحمدلله پلار نیکه د جد د موږ مسلمانان یو دا کې شک نشته او څوک د شک هم مه کوي او نومونه د هم څوک مه کېږي دي دین می څوک نشی رانه خسته هیڅ قوت نشی رانه خسته او د دغ دین ساتندوی الله ده صحیح ده پاتې شو د دین اخوا ته خبره یواد او ملک می ده او ولس می ده زه دا وایم خلکو کاغه امارت اسلامی مشران وی که نور کسان وی اوس کور مننګیږي چې یو بل ته غیږې ورکوي څه مو کمیږي چې غیږې ورکې ورته ووایه چې راځه چې د وطن جوړ کړو د وطن جوړونې نه یې د آبادۍ نه یې او نفاق تفرقه هغه که دیني وي هغه که مذهبي وي هغه که قومي وي هغه که سمتي وي او د افغانستان کې څه حال شروع ده اختلاف اختلاف نفاق نفاق اوس خپه نه شي صاحب که نه اوس د هماغه د عالمان دین کې مه اختلاف یو ورته وایي چې فرض ده بل وایي چې نه واجب ده بل وایي چې مباح ده خدای اورنو اورنو خدای ته وګورئ لرې کې د شاعر مون لرې کوي وطن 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 خلق د غوږې به ورکړو ډېره زیاته هر وخت انشاءالله زه به ډېر کم پوهېږم تعلیم به وکړو درسونه به ووایو عالمان به پیدا شي دیني عالمان به پیدا شي خیر دی که زه اوس نن کم پوهېږم یعنی هڅې چې وکړو چې دا یعنی تا خدای ته ما کله ورې په خدای قسم د تو خوله ما ژړا راځي چرت وایم چا خلکو په کوم مرض گرفتاره یې تاسې د دې بېاتفاقۍ مرض کورو ته رسېدلې ده ښه اوس که چېرته همدا خلکو ته دا یما مسج د امارت اسلامي او ولس ته ده ولسه که تاسې غواړئ چې امنیت ولري ثبات ولري انتیاري ونیشي مړي ونیشي هغه وطن مو پرمختګ وکړي صحیح ده که نه تاسې د امارت اسلامي سره او د دغه نظام سره دا نه چې طالبان سره ته بېرته راځم د حل لار بېرته درنه پوښتم ځکه په دې بخښنه سره حکمت صاحب د دوه دوه دقیقې وخت لرو د بس سره د ټول کو د حل لارې څه دي اسلامي امارت څه کولای شي په کور دننه او له کور نه بهر
افغانان سره راټول کې یو موټی شي او نړۍ ته هم یو غږ ورسوي. په خپل سیاست کې په کوردنونو کې په قدی توګه باندې تغییر راولي، د افغانانو د اجماع لپاره عملي هلې ځلې وکوي. په دوم قدم کې موږ باید د هیواد د اصولو د قوانینو اساس چې اساسي قانون دی پر دې باندې کار شروع کړو، تر څو د ګاونډیانو سره د نړۍ سره مو اړیکې هم تعریف شي او هم د هغه په چوکاټ کې اعاده شي. موږ یو کال دوه میاشتې تیریږي چې د نړۍ څخه تجرید یو، نړۍ زموږ څخه مخ ګرځولی دی. باید یو سیاسي حلقه موظفه سي، لکه مولوي صاحب انصاري غوندې، لکه ځاځي صاحب غوندې، دغسې پوهان کښېني ووایي چې ولې نړۍ موږ نه اوري، ولې نړۍ زموږ څخه مخ ګرځوي، څه دي چې باید وکوو. موږ دوی ته د قران عظیم الشان روی نیولی دی چې د انجونو ښوونځی ستاسو پر تندي باندې تور داغ دی. که تاسو مستقل یاست، که تاسو د دې هیواد غاورین یاست، نو حداقل په لومړي قدم کې دغې ته خو جواب ورکړئ. سر د سهار څخه ټولې ښوونځۍ د انجونو پر مخ باندې خلاص کړئ چې دغه شیطانان، یهود، نصارا، د دې وطن دښمنان چې ټول په یو خوله باندې د بشر د حقوقو په نامه نارې وي، موږ د هغوی په وړاندې باندې یو وسیله ترلاسه کړو. بنا ان په کور دننه کې اصلاح، ملي اجماع پر قوانینو باندې کار کول، د ګاونډیانو سره د ګټو تعریف او یو سب کېدل، دا هغه څه دي چې موږ کولای شو د اسلامي امارت په ملاتړ باندې د یو ملت په توګه معرفي ډېره زیاته مننه کوم. لې صاحب، اسلامي امارت هغه موضوعات ته چې حکومت ورته اشاره وکړه، ورته متوجه دی کار ورته کیږي او کنه تر اوسه لکه پوهنې په برخه کې چې اختلاف دی، چې دا فرض دی که مباح په نورو کې نه مشکل دی. یقینا ما هو تاسو ته مخکې مویل ستونزې لرو. دا هیواد همیشه په غمونو کې پاتې دی، همیشه په نفاق کې پاتې دی، همیشه چې کوم وروسته پیرو شوی دی، مخکنه چې کوم حکومت وو هغه تقبیه کړی دی. یوازې امارت اسلامي دی چې موږ کل هم خپل دا مخکنه چې څومره حکومتونه تیر دي، موږ کوشش کوو چې په بده نه یادو. راځئ چې دغه د پای ټکی کیدو، بد په بد باندې ونوینځو، وینه په وینه باندې ونوینځو. امارت اسلامي په دغه مواردو کې چې جناب حکمت صاحب اشاره وکړلې، ځاځي صاحب یو ارمان لري، د دوی په امثال باندې زموږ د هیواد ګوډ ګوډ نه زموږ د میندو دا تمه ده چې دلته یو نظام باید قایم شي، زموږ د خویندو دا تمه ده چې دلته یو نظام قایم شي. قسم په خدای ده چې هر کور کې هر مور نن په جړا ده، چې هر بچی نن د یاد ایران په بونډری باندې مثلا د هغې جنازه راځي، یاد ترکیه په بونډری باندې راځي، یاد هیواد په نورو ځایو باندې مثلا مشکلات وي، چېرته تلیم نشي، نو دا د هر مور جلا ده. موږ کله دا کار کولی شو چې افغانان دننه مهار کړو چې یو حکومت ولرو، موږ وحدت ولرو. دې وحدت دپاره دغه بې اعتمادۍ فضا دا باید لرې کړو. دغه چې کوم موجوده نظام دی، افغانان دي، پښتون دي، مثلا تاجک پکشتا، پشی پکشتا، ازبک پکشتا دی، دا ټول اقوام په دغه امارت اسلام کې مثلا یوځای دي. راځي هم دین ملاتړ وکړو. موږ همیشه داخل کې دغه مشورې کوو، هغه خلک چې امارت اسلامي نه اخوا ته د حکومت په چوکاټ کې نه دي راغلي، جناب سعادت صاحب، موږ نهادونه دي، هغه د ډاکټرانو دي، هغه د انجنیر، هغه سیاسیون دي، هر څوک چې دي، موږ باید وپالو، ورشو کور ته، په عذر معذرت باندې راولو. د وطن معماران دي، دا وطن اوس عمار ته ضرورت لري. دا کله جوړیږي؟ کله چې موږ په وحدت باندې یو. او که وحدت زموږ نه، نو بیا خو نشي کېدلی. زه وایم نسبتا ټولو احزابو ته اسلامي امارت دې خبرې ژمن دی چې امارت اسلامي د خپلو اولسونو نه، خپلو ځوانانو نه لرې پاتې نه شي. په دې باندې موږ لګیا یو کار کوو. ډېره زیاته مننه کوم سړي صاحب او زادای صاحب، تاسو د حل لر څه بولئ تر څو دغه مشکلات حل شي. هغه د ډاکټر صاحب، تاسو خفه نه شئ، تاسو په جریان کې. زه اول خو په دغه میزو کې چې مولوي صاحب دغه دوستان مشورې کوي، حکومت ته، خلکو ته، اولسونو ته، دا ټول ته، ما هم دغه خلکو ته دعوت ورکړل چې راځئ چې اول موږ تاسو یووالی ولرو. حکمت صاحب، تاسو په شاهد یې، همدغو ته ما دعوت وکړلو چې راځئ کینو، یو وحدت وکړو او ورشو د امارت اسلامي دروازې وروټکوو، ورسه کینو. بالکل، تا نه به پوښتنه وکړو، بل نه به وکړو، بل نه به وکړو، خبرې به اوسه وکړو. دا د ولس غوښتنه هم ده، یعنی دا تقریباً 20 نفره دي. زما انتقاد په هغو سیاسونو ده، په هغه خلکو چې د تلویزیونو کې راځي او ډېرې غورې وهي، ډېرې سختې مشورې کې، زه داسې یم، زه پلانکا یم، ما داسې کړې ده. راځه اول ته نرشه، راځه ثابت کړه، وحدت وکړه، راځه بدون دانه چې ته کوم ځای د میغو ته مسیج ده، بیا یې د تلویزیونو کې پرې نږدې وروره. هلته موږ هغه جوړ کړی و، هلته ورته خلک ناست دي، او اول ته لاړ شه، دغه وحدت ملي وکړه، دا موږ به ثابته کړو کنه چې ولس ته وښیو. یو غوري دي، یو عمل ده.
ټول نمونه نه خلم خو بل ورته ټول نمونه هم دته خلم او ما قسم خوړلی ده چې بیا په تلویزیونو کې راسته کینی زه به تم چې ورارجک شم زاوره په مخه دي خښه بیا به موږ څه کوو بیا به د ولس نه او د امارت اسلامي نه وزر دته کوم الله ته وګوري په هر څه چې هم ایمان عقیده لري جنازو ته مو وګوري شهیدانو ته مو وګوري هر څه شهیدان ورکوي ازبک هزاره او تاجک هر څه قبرو ته مو وګوري ادرې ته مو وګوري مینه ورکوي یو بل ته غېږه ورکوي یو بل ته د وطن د آبادۍ دپاره د خپل بچیانو د آیندې دپاره دا کار وکې دغه کې نه سرمایه لګېږي نه ډالر لګېږي خو یو ایمان بېخي وخت پاتې دغه مو یو هیله ده ډېره زیاته مننه کوم امید ممنه سره ګډون وکړو قدر نن کوله تاسو هم مننه کوم تربیه د خدای په امان.